بسم الله الرحمن الرحیم. د وینډوز درسونو په جریان کې د وردپاد نه وروسته وردپاد یو ابتدایي پروګرام ده چې د ابتدایي لیکنو لپاره ترې استفاده کیږي. دا به هم په ترتیب سره همداسې ووایو او مخکې به ځو. هغه ملګري چې زموږ ویډیو په لومړي ځل ګوري ترې هیله کوو چې چینل سبسکرایب کړي او د لایک بټن هم پریس کړي ترڅو پرې زموږ ویډیوګانې وګوري او ترې مستفید شي. مننه. وردپاد څنګه خلاصو؟ کوم پروګرام ده؟ کوم وختونو کې موږ ترې استفاده کولی شو؟ څوک یې ډېر استعمالوي؟ دغه څلور پوښتنې به د دغه درس په جریان کې موږ تاسو ته جواب کړو. لومړی څنګه یې خلاصوو؟ خلاصولو طریقه یې څه ده؟ وردپاد پروګرام څنګه خلاصوو؟ که په مینو باندې کلیک کړو ډایرکټ له دغه ځای نه هم خلاصولی شو. موږ ته به ټول هغه پروګرامونه ښیي کوم چې موږ سره موجود دي. د ای کرکټر نه شروع کیږي داسې کته ځي. که چېرته موږ وغواړو چې د وردپاد نوم ولیکو ډایرکټ به موږ ته ښکاره شي. دغه یو پروګرام دی چې دی سرچ کړی سرچ دلته او که داسې نه وي رن ته لاړ شو وردپاد به ولیکو انټر به کړو ډایرکټ به یې موږ ته خلاص کړي. دواړه یو حالت دی. همداسې شارټکټ جوړول نورې ډېرې طریقې دي خو اسانه طریقه یې همدا وه چې پروګرام ته لاړ شئ یا شارټکټ له رن نه راولئ. دا یو څه پرمختللی ده او د لیکلو لپاره کارېږي. معمولي هغه کسان کاروي چې ابتدایي لیکنې کوي، ابتدایي لیکنو لپاره ضرورت یې ورته دا کاروي. دکې لکه څنګه چې موږ مخکې تاسو ته وویلې هماغه درې کیز یا شارټکټ کی چې دلته له ټولو زیاته استفادې وړ دي هغه درې واړه دلته په سر کې لیکل شوي دي. دا ډېرې مینوګانې هم نه لري، دوه مینوګانې یوازې دلته موجودې دي. فایل مینو د فایل مینو کې څه شی موجود دي؟ اول راځو هر پروګرام چې تاسو شروع کوئ نوې طریقه یې څه ده؟ کنټرول ان نوی کېږي یا دلته راسه نیو ووایه دا به نوی کېږي. احمد موږ په دې کې لیکلی ده که کنټرول ان ووایو همدا سیف کوئ که یې نه سیف کوئ. که سیف کوئ یس نوم به ورکوئ ډو ناټ سیف نه زه نه سیف کومه دا باندې کلیک کوئ کینسل یعنې زه اوس نه غواړم، زه غواړم ډو ناټ سیف نه نه سیف کوم ماته نوی کېږي. که بیا ورته لیکو احمد دلته راځم سیف کوئ نه سیف کوئ زه وایم کینسل نه یې ریموو. تیر درس په دوام باندې موږ کنټرول ان ویلی وو. دغه ځینې آپشن چې دلته موجود دي دا د تیر پروګرام یا نوټپاد په څیر دي، څه خاص تغییر پکې نشته. کنټرول ان هلته هم د نیو کار کاوه او دلته ورپسې کنټرول او یا اوپن. اوپن کله چې تاسو یو فایل سیف کړی اول راځو یو څه شی لیکو. دا زه راځم اول دا فایل سیف کوم. سیف کله مې چې سیف کړ راځم ډیسکټاپ ته. دلته زه د وردپاد په نوم باندې سیف کوم. دا فایل ما سیف کړ. زه اوس راځم کنټرول ان دا نوی کوم. اوس چې هماغه پروګرام هماغه فایل کوم نو کنټرول او به پریس کوم دلته دا موجود ده. ګورئ که د دغه اکسټنشن ته تاسو وګورئ کله چې اوپن ته لاړ شئ RTF ده ریچ ټیکسټ فارمیټ یا فایل. مخکینی نوټپاد چې و هغه TXT و نو د هغه فارمیټ له دې سره یو څه تفاوت لري. دا یو څه زیات ټیکس یا موږ پکې یو څه اضافي لیکل کولی شو. هغه یوازې د نوټ کریشن په خاطر و، یعنې واړه نوټونه چې موږ جوړوو هغه پکې استعمالوو او کم لږ تر لږه په ویب کې موږ هم استعمالولی شو. نو په دې باندې ډبل کلیک کوئ اوپن کېږي درته. سیف خو مې وویلې سیف از همدغه فایل په بل نوم باندې سیف کوئ. صحیح ده؟ دغه مختلف فارمیټونه دي چې په دغه باندې موږ سیف کولی شو. دا یې نارمل فارمیټ ده
آفیس ایکسل یا DOCX یا ورډ فارمیټ چې د XML فارمیټ د بدغه باندې تاسو سیو کولای شئ. هماغه نوم ګوره موجود ده، په فارمیټ کې چې تفاوت د هغه بل فارمیټ موږ ته نه ښیي، دا موږ ته ښیي. سیو یې کړه تا ته به هلته دوه فایله ښکارېږي. دا د ورډ فارمیټ ده XML او دغه د RTF فارمیټ ده، یعنې دوه مختلف فارمیټونه دي. بیا راځو سیواز کې بل فارمیټ چې هر یو تاسې غواړئ، پلان ټیکس یا نوټپیډ ټیکس هم د همداسې ادر فارمیټونو کې بیا نور مختلف فارمیټونه دي. دې ته راځي هر فارمیټ چې تاسې په کار وي هماغه فارمیټ ځان ته سلیکټ کوئ د همغه په خاطر باندې، ځکه دا که چېرته غواړئ تاسو په ورډ پیډ کې همدغه پروګرام خلاص وي، هماغه ټیکس چې تاسو دلته لیکلی دی دا په یو بل فارمیټ کې سیو کوئ، یعنې دا په یو بل فارمیټ کې په کار ده. نو نوټ پیډ کې معمول هغه ټیکس ساتل کېږي یا هغه لیکل ساتل کېږي چې هغوی ډېر فارمیټډ نه وي، یعنې ډیزاین ورته نه وي ورکول سوی، نو بیا تاسو کولی شئ چې هلته یې سیو کړئ. راځو پرنټ ته. پرنټ کویک پرنټ ده یا پرنټ پریویو، ډایرکټ تاسو ته د پرنټ پریویو ښیي چې څنګه به پرنټ کېږي. دې چې نه پرنټ بټن ووایه ډایرکټ پرنټ کېږي. پرنټ سیټ اپ که چېرته پرنټ کړم بیا هم اورنټیشن د صفحې تغییر یعنې تاوېدل، لینډسکیپ باندې پرنټ کوئ که پورټریټ باندې، په بر باندې پرنټ کوئ یا په اوږده باندې صفحه پرنټ کوئ. مارجنز دغه څنګونه چې تاسو ګورئ، لیفټ رایټ ټاپ او باټم، دلته یې ورته ویلي دي د 1.25 کړی، زه وایم 0.25. دلته ګوره تاسو ته خپله واضح معلوم شو. رایټ ښی خوا چې د دا هم 0.25 کومه، 0.25 انچ، یعنې دا فاصله په انچ کې دا یو انچ ده، ټاپ هم 1 انچ ده، باټم هم 1 انچ ده. زه وایم 0.5 دي، صحیح ده، ټاپ او باټم دې هم 0.5 سي. پرنټ پیج نمبر، پیج نمبر خپله په پرنټ کې، یعنې څو صفحې تاسې ولیکئ په دې باندې بیا څنګه کېږي، هغه صفحه دوی خپله پرنټ کوي. صفحې نمبر دا دلته وګورئ، تاسو دلته ښکاري. همداسې د پرنټ یا دلته د پریویو سایز 100% ده، سمال ده، دا که تاسو څومره هغه کوئ دلته په کلیک کوئ تاسو دلته ښیي 2 pages per sheet، یعنې 2 صفحې، که چېرته دا 2 صفحې وي نو بیا تاسو ته 2 صفحې ښکاري. زه به لاړ شم دا به دغه ټیکس په کاپي کړم او ښه زیات به یې پیسټ کړم، ځکه څو صفحې باید ترې جوړې شي. اوس راځو پرنټ پریویو ته. 2 پیجه پر شیټ او 1 پیج پر شیټ. نیکسټ پیج بل پیج راته ښکاره کړه، پریویوس پیج مخکینی پیج، کلوز پریویو راته کلوز کړه یا یې بند کړه. کویک پرنټ هم ډایرکټ راځي یو PDF کې درته پرنټ کوي، یعنې دې ته کویک پرنټ ځکه وایي چې ته ډایرکټ په یو بل فارمیټ کې دا پرنټ کوي ځان ته. زه وایم ورډ پیډ.